سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته اوسل بیا خره خلاص تاسو موږ تاسو د HTML د کلاس شپږم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په ټیکسټ فارمټینګ باندې کار کوو چې یاره په HTML کې موږ تاسو د ټیکسټ فارمټینګ نه څنګه استفاده کوو نو ګوري لومړی ما دلته یو پوینټ لیکلی چې while most HTML tags are used to create elements HTML also provides in text formatting tags to apply specific text related styles to portions of text. ګوري بیسیکلی موږ تاسو HTML خو د دې لپاره نه استعمالو چې موږ په یو ویب سایټ کې فارمټینګ در سره کوو یا هم په هغې کې سټایلینګ در سره کوو د هغې لپاره جدا یو لینګویج دی چې هغې ته موږ تاسو CSS وایو خو په HTML کې هم اکثره داسې یو ټیګز یا ایلیمنټس موږ سره شته دي چې هغه موږ تاسو د هغې په واسطه کولی شو چې یو ټیکسټ ته فارمټینګ ورکړو خو دا به هم کوم فارمټینګ چې کوم موږ کوو دا به ډېر سپیسیفیک وي نو راځو لومړنی چې کوم فارمټینګ موږ تاسو ډېر زیات استعمالوو هغه د هایلایټینګ فارمټینګ دی چې هایلایټینګ موږ تاسو چې کله کول غواړو په HTML کې نو د دې لپاره موږ سره د مارک ایلیمنټ په نوم یو ایلیمنټ دی په HTML5 کې وایي د مارک ایلیمنټ is new in HTML5 and is used to mark or highlight text in a document دې په واسطه موږ تاسو کولی شو چې یو ټیکسټ چې کوم دی هغه هایلایټ کړو ګورئ هایلایټډ ټیکسټ په دغسې موږ سره راځي مارک به اخلو او مارک سټارټینګ او اینډ په منځ کې به هغه ټیکسټ موږ لیکو کوم چې غواړو هایلایټډ واوسي فرض مثال زه راځم یو عملي هغه به تاسو دلته وښیم فرض مثال ما دغلته یو پیراګراف ټیګ واخیستلو او د دې پیراګراف ټیګ په زه غواړم د دې پیراګراف دننه د دې پیراګراف ټیګ دننه زه غواړم چې یو ټیکسټ ولیکم لایک مای نیم از اوس زه غواړم کوم ځای کې چې زه خپل نوم لیکم دا دې باید هایلایټډ واوسي یعنې دا دې هایلایټ واوسي نو د دې لپاره به تاسو د مارک نه استفاده کوئ فرض مثال تاسو به راځئ مارک به سټارټ کوئ او همداسې به د دې اینډینګ ټیګ هم دلته لیکئ فرض مثال زه راغلم د دې اینډینګ ټیګ هم دلته لیکم اوس په دې کې دننه چې کوم ټیکسټ تاسو لیکئ دا به ستاسو مارکډ ټیکسټ وي فرض مثال زه راځم دلته لیکم فدا محمد خاکسار او زه دا سیف کوم له ځان سره او راځم خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ مای نیم از خو موږ سره دغسې شکل کې راغی او چې کوم فدا محمد خاکسار موږ لیکلی و هغه به په هایلایټډ شکل کې راشي یعنې دا به د دې شاته به یو رنګ راځي د هایلایټ په شکل کې به راځي نو که چیرې تاسو غواړئ یو ټیکسټ هایلایټ کړئ په HTML کې د هغې لپاره موږ سره چې کوم ټیګ دی هغه د مارک ټیګ دی چې موږ تاسو کولی شو ترې نه استفاده وکړو دویم موږ سره دی څنګه کولی شو په HTML کې یو ټیکسټ چې کوم دی دا بولډ کړو نو ګورئ د ټیکسټ بولډ کولو لپاره موږ سره یو خو دا هغه دی ټیګ دی چې موږ تاسو یې اکثره استعمالوو د سټرانګ په نوم د دې نه تاسو کولی شئ استفاده وکړئ سټرانګ چې کوم سټارټینګ ټیګ دی او اینډینګ ټیګ چې کوم دی دغه شکل کې راځي او د دې په منځ کې چې کوم ټیکسټ لیکئ هغه به تاسو سره بولډ واوسي یا هم تاسو کولی شئ سمپلی د بی ټیګ نه استفاده وکړئ سمپلی کولی شئ صرف بی ولیکئ سټارټینګ ټیګ او اینډینګ ټیګ او په منځ کې چې کوم ټیکسټ لیکئ هغه به بولډ واوسي فرض مثال زه غواړم یو پیراګراف ټیګ دی ما اخیستی دی او زه غواړم په دې پیراګراف ټیګ کې چې کوم دی دننه زه چې کوم دی یو ټیکسټ دی زه وایم چې هغه د ما سره بولډ واوسي فرض مثال زه وایم چې کوم ټیکسټ چې زه په دې پیراګراف کې دننه لیکم دا د باید ما سره بولډ واوسي نو زه به داسې کار کوم چې بی ټیګ یا د سټرانګ ټیګ نه به استفاده کوو راځو لومړی د سټرانګ ټیګ نه استفاده کوو دا یې سټارټینګ ټیګ شو همداسې به د دې اینډینګ ټیګ هم تاسو اچوئ یو بیک سلیش پکې واچوئ دا به یې اینډینګ ټیګ واوسي او د دې په منځ کې چې کوم ټیکسټ لیکئ دا به هلته موږ سره په ویب سایټ کې بولډ شکل کې راځي فرض مثال ما دلته خپل نوم ولیکم او زه دا سیف کوم سیف کول نه وروسته زه راځم خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ کوم ټیکسټ چې موږ لیکلی دا به په بولډ شکل کې موږ سره راځي یا سټرانګ شکل کې به راځي یا هم سیم کار تاسو کولی شئ د بی ټیګ په واسطه وکړئ دغلته بی ټیګ ولیکئ او دا در سره سیف کړئ او دا ریلوډ کړئ هماغه سیم کار به تاسو در سره کوي خو که چیرې دلته بیا موږ سره بی ټیګ نه استفاده شوی ونه اوسي یا هم د سټرانګ ټیګ نه استفاده نه وي شوی نو ګورئ زموږ ټیکسټ په دغه شکل کې ښکاري
نو دا د دې موضوع چې څنګه مونږ کولای شو په ټیکسټ فارمیټینګ کې یو ټیکسټ بولډ کو په HTML کې. اوس راځو بل څنګه کولای شو یو ټیکسټ اټالیک سټایل ته واړو. نو د دې لپاره هم موږ سره یو د EM په نوم ټاګ دی چې تاسو کولای شئ ترې استفاده وکړئ، سټارټینګ او انډینګ ټاګ، او همداسې موږ سره د I په نوم ټاګ دی اټالیک او سټارټینګ ټاګ او انډینګ ټاګ دغسې دی. او په منځ کې چې کوم ټیکسټ تاسو لیکئ دا به ستاسو اټالیک سټایل کې ټیکسټ راځي. فرض مثال هماغه سیم کار چې ما دلته وکړ د B په ځای زه راځم دلته EM لیکم، EM او دلته هم EM لیکم. لیکل نه وروسته زه دا سیف کوم او چې کله خپل براوزر ته راځم نو ګورئ زموږ ټیکسټ سټایل به اټالیک سټایل کې راغلی اوسي. یا هم تاسو کولی شئ سمپلی د I ټاګ نه استفاده وکړئ، سمپلی ورته I ولیکئ، دلته هم I ولیکئ، دا در سره سیف کړئ، ویب پیج ریلوډ کړئ، ګورئ هماغه اټالیک سټایل چې کوم دی هماغه به ورسره موجود اوسي. بل څنګه کولی شو یو ټیکسټ انډرلاین کړو په HTML کې. نو هغې لپاره هم موږ سره یو ټاګ موجود دی چې دې ته موږ وایو U ټاګ، چې دې نه هم تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. تاسو به سمپلی راځئ U به لیکئ او دلته به هم U لیکئ. نو کولی شئ بیا د انډرلاین ټاګ نه استفاده وکړئ. فرض مثال زه غواړم همدغه ټیکسټ چې کوم ما دلته لیکلی دا د انډرلاین واوسي، نو د دې لپاره به تاسو راځئ U او دلته به هم انډینګ ټاګ به هم U زه ولیکم. اوس دا سیف کوم او کله چې خپل ویب براوزر ریفریش کوم نو ګورئ دا به موږ سره انډرلاین واوسي، لاندې به یې نه لاین کش شوی واوسي. بل کچېرې تاسو غواړئ د ډیلیټډ شکل کې خپل ټیکسټ وښایئ، یعنې په منځ کې داسې یو خط کش شوی واوسي، نو د دې لپاره تاسو کولی شئ د DEL ټاګ نه استفاده وکړئ. فرض مثال زه وایم چې زما چې کوم دغه ټیکسټ دی د دې منځ کې دغسې خط کش شوی اوسي، د ډیلیټ شوي په معنا دی دا موږ سره. نو تاسو کولی شئ د DEL ټاګ نه چې کوم دی استفاده وکړئ. ګورئ زه راځم دا سیف کوم، سیف کول نه وروسته خپل ویب پیج ریفریش کوم نو ګورئ دغسې سټرایک تھرو شکل کې به دا هم موږ سره راسي. بل موږ سره د دې په ځای تاسو کولی شئ د S ټاګ نه هم استفاده وکړئ. ستاسو زړه دی که چیرې د DEL ټاګ نه استفاده کوئ یا د S ټاګ نه، هم دواړه چې کوم دی موږ سره سیم کار کوي. ګورئ S ټاګ او دلته هم زه S لیکم. سیف کول نه وروسته زه راځم خپل ویب پیج ریفریش کوم، هماغه سیم کار به ترسره شوی اوسي. نو دواړو نه تاسو استفاده کولی شئ، هر یو چې تاسو ته اسانه ښکاري هماغه نه استفاده وکړئ. بل سبسکرپټ او سوپرسکرپټ دا موضوع به تاسو ډېر اورېدلې وي. په مایکروسافټ ورډ کې هم موږ سره دا شته دی. که چیرې غواړو یو ورډ چې کوم دی د یو بل ورډ په توان کې راوړو یا یې مخراج کې راوړو، سوپرسکرپټ کې راوړو یا سبسکرپټ کې راوړو، نو موږ کولی شو بیا د دې موضوعات نه استفاده وکړو چې SUP چې دی د سبسکرپټ لپاره استعمالیږي او SUB چې دی د سبسکرپټ لپاره، دا د سوپرسکرپټ او دا د سبسکرپټ لپاره استعمالیږي. فرض مثال ما سره دغلته یو ټیکسټ دی، زه راځم همدغه سیم ټیکسټ کاپي کوم او زه غواړم چې دلته چې کوم دی ما سره دی دلته ما یو دې خواته پیراګراف ټاګ کې ما ولیکه X او زه غواړم چې دوه دی اوس د دې X په توان کې دی راشي یا یې مخرج کې راشي، یا دې په سبسکرپټ کې راشي یا سوپرسکرپټ کې راشي. نو که چیرې زه غواړم دا د سوپرسکرپټ کې راشي نو SUP به ورته دلته هم لیکئ سټارټینګ ټاګ کې، او په انډینګ ټاګ کې به هم همدغسې ورته لیکئ. اوس چې کوم ورډ راوستل غواړئ په سوپرسکرپټ کې دلته به ورته لیکئ. فرض مثال زه ورته یم دوه دې دلته لیکل شوي اوسي او زه دا سیف کوم او ویب پیج خپل ریلوډ کوم نو ګورئ X خو لیکل شوی خو دوه یې په توان کې راغلي. څه به وشي که چیرې همدغه سیم کار زه په داسې شکل کې ترسره کړم چې دوه ورسره یو ځای ولیکم، نو زه راځم همدغه شکل کې کار ترسره کوم X او دوه ما یو ځای ولیکه او زه دا سیف کوم ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ دوه به په هماغه اندازه او په هماغه سایز ورسره راځي. او که چیرې زه غواړم دا دې په سبسکرپټ کې ورسره راشي نو دلته د SUP په ځای SUB ورته ولیکئ او دلته هم SUB. نو دې نه وروسته زه راځم دلته ورته Y لیکم. اوس به وګورئ Y نه به د Y سبسکرپټ به دوه اوسي. زه راځم دا سیف کوم او ویب پیج ریفریش کوم نو ګورئ نو په دغه شکل کې موږ او تاسو کولی شو یو ورډ په HTML کې په توان کې یا هم مخرج کې راوړو. نو دا زموږ او ستاسو د نن ورځې درس، امید چې موضوعات به مو اخیستې وي او که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ
زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم ور سره کېکاږئ، او که چیرې تاسو په انګلیش کې ویډیوګانې کتل غواړئ نو کولی شئ زما FMK تک انګلیش یوټیوب چینل ته راشئ، او دلته زه مختلفه پروجیکټ هم اپلوډ کوم، د لاګین فارم جوړول یا هم اکثره نورو ویب سایټونو جوړونه موږ په دې یوټیوب چینل کې تاسو ته وړاندې کوو. او که چیرې تاسو نور هم غواړئ چې ما سپورټ کړئ نو زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ. ډېره مننه، ښه وخت.